د سیمې هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هر غړي د کندوز رادیو څخه مه هېروئ. سلامونه د کندوز رادیو درنو اوریدونکو ستړي مشئ وخت مو بخیر. په مړم د کندوز رادیو څخه د دې ساعت تازه او مهم وروستۍ خبرونه ته نن سه شنبه د جوزا یا د غبرګولي د میاشتې اتمه د 2023 میلادي کال د مې د میاشتې 28 نیټې سره سمون لري. روانه خبري غړي درته زه سیر احمد سایل وړاندې کوم. خو په سر کې هم د سو مهمو خبرونو سره ټکی. د ریاست الوزرا اداري مرستيال د کندوز والي ته د کندوز ښار ماستر پلان د تطبیق په تړاو د همکاري ډاډ ورکړ. د تورغونډي رباط پاریان د اوسپنې پټلۍ کرخي د سروي او ډیزاین هوکړه لیک لاسلیک شو. او د قطر سری میاشتې ټولنې په یو خبر پاڼه کې ویلي د افغانستان په محرومو سیمو کې لاس روغتیايي مرکزونه جوړوي. اوس هم بشپړ خبرونه. د ریاست الوزرا اداري مرستيال د کندوز والي ته د کندوز ښار ماستر پلان د تطبیق په تړاو او د همکارۍ ډاډ ورکړ. د افغانستان اسلامي امارات د ریاست الوزرا اداري مرستيال مولوي عبدالسلام حنفي او مل پلاوي چې وړم ورځ د ګرځندوی ملي جاذبو په کنفرانس کې د ګډون په موخه بدخشان ولایت ته سفر کړو. پرون تر غرمې وروسته کندوز ته د سفر پترس کې د دغه ولایت له والي مولا نثار احمد نصرت، امنیه قوماندان او یو شمېر نور ځایي چارواکو سره وکتل. د ریاست الوزرا اداري مرستيال کندوز ته د خپل سفر موخه له ولایتي مسؤلینو سره کتنه او د هغې د ستونزو او وړاندیزونو اورېدل وبلل. د کندوز والي مولا نثار احمد نصرت په یاده کتنه کې د دغه ولایت د عمومي وضعیت په تړاو خبرې وکړې او د کندوز ښار د پراختیا او ماستر پلان د تطبیق په برخه کې د ولسونو غوښتنې او د ریاست الوزرا له اداري مرستيال سره شریکې کړې. نصرت زیاته کړه چې په کندوز ښار کې د ماستر پلان پلي کول د ګڼې ګوڼې کمیدو او ښاري ښکلا ترڅنګ سوداګرو او کسبکارانو ته د اسانتیاو د رامنځته کولو او د خلکو د خوښۍ سبب ګرځي. والي په دغه برخه کې د مرکزي چارواکو لا ډېر همکاري غوښتنه وکړه. ورته وخت د ریاست الوزرا اداري مرستيال د کندوز ښار د ماستر پلان د تطبیق په برخه کې د لازم همکاري ډاډ ورکړ. حنفي همدارنګه د کندوز ولایت له یو شمېر ولایتي ریاستونو څخه هم لیدنه وکړه. د ځایي مسؤلینو ستونزې وړاندیزونه یې واورېدل او د حل ډاډ یې ورکړ. د تورغونډي رباط پاریان د اوسپنې پټلۍ کرښې د سروي او ډیزاین هوکړه لیک لاسلیک شو. د هرات ځایي مسؤلین وایي چې یاد ولایت کې د تورغونډي رباط پاریان او اوسپنې پټلۍ کرښې د سروي او ډیزاین هوکړه لیک د یو شمېر دولتي چارواکو، سوداګرو، پانګوالو او د خصوصي او قراردادي شرکتو استازو په شتون کې لاسلیک شو. د یاد ولایت والی مولانا نور احمد اسلام جار په دې اړه جوړ شوی غونډه کې وویل د تورغونډي رباط پاریان اوسپنې پټلۍ کرښې د سروي او ډیزاین هوکړه لیک د افغان جرمن باختر شرکت سره لاسلیک شو. اسلام جار وویل د هرات د خلکو او خصوصي سکتور استازیتوب د ټولګډو چارو وزارت څخه مننه کوو چې په دې ډول پروژو ته پاملرنه کوي. نوموړي زیاته کړه د یادې کرښې جوړول هیوادوال لپاره ارزښتناک او ګټور دی ځکه ګاونډي هیواد هرات سره نښلوي او دا پانګوال لپاره غوره زیری دی. ورته وخت افغان جرمن باختر شرکت رئیس سلطان احمد سروري ویل په روانه ونې کې له روسي څخه یو تخنیکی ټیم د یادې کرښې د مشخص کولو په موخه هرات ته سفر کوي.
سروري زیاته کړه چې د دې کرښې له سروي وروسته به د ډیزاین چارې پیل او متخصصو کاري ټیمونو په مرسته به له 3 تر 4 میاشتو پورې ډیزاین شي. او د قطر سرې میاشتې ټولنې په یو خبرپاڼه کې ویلي د افغانستان په محرومو سیمو کې 10 روغتیايي مرکزونه جوړوي. د دې بنسټ په خبره دا مرکزونه د لومړنیو روغتیايي خدماتونو رسول او د مور او ماشوم لپاره د روغتیايي خدماتونو لړولو په موخه جوړیږي. خبرپاڼه کاږي دا مرکزونه به هر کال 250,000 میندو او ماشومانو ته روغتیايي خدماتونه وړاندې کړي. درنو اوریدونکو په خبري غاړې کې راټول شوي مطالب هم دمرول تر بلې خبري غاړې له عمل شه. د سیمې هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هر غړي د کندوز رادیو څخه مه هېروئ.